ستا غزل غزل ځواني خدای ګوشې نشه لري ستا غندل غندل ځواني ښکلې تماشه لري سړی چې معلومیږي د گفتاره معلومیږي سړی چې معلومیږي د گفتاره معلومیږي د پلار نیکه نسب یې د کرداره معلومیږي که غواړې چې نه پوچې ټاکۍ سیرې معلومومه که غواړې چې نه پوچې ټاکۍ سیرې معلومومه روزګار ورسره وکړه د روزګاره معلومیږي ډېره مننه که غواړې چې نه پوچې ټاکۍ سیرې معلومومه روزګار ورسره وکړه د روزګاره معلومیږي په سیل کې د چنچڼو مې ټپوس لیدلی نه دی په سیل کې د چنچڼو مې ټپوس لیدلی نه دی ټپوس چې کله ګورې په مرداره معلومیږي مننه ګونګټ به همیشه له د ډیران په غاړه ګرځي ګونګټ به ملک صاحب ګونګټ به همیشه له د ډیران په غاړه ګرځي بورا د ګلو منځ کې د ګلزاره معلومیږي زما په نظر شک د ټول پارسنګ د کمی مکه زما په نظر شک د ټول پارسنګ د کمی مکه تولی ته ټول بې توله د یو واره معلومیږي خاموشه خاموشي مې ناپویي نه د جانانا خاموشه خاموشي مې ناپویي نه د جانانا زما او ستا قصه به په دې لاره معلومیږي او افغان صاحب زه نه وایم په خپله راته خلک داسې وایي زه نه وایم په خپله راته خلک داسې وایي جلبه له ستا رنګونه د اشعاره معلومیږي ډېره مننه ډېره مهرباني ستاسو د ټولو ملګرو د جلبل مومن په دغه ماتو ګوډو شعرونو باندې ډېر قابل قدر محترم د سنګر ادبي ټولنې صدر د دې ننني محفل صدر محترم جناب مولانا عبدالمنان طالب سنګر صاحب ته خواست دی چې د دې نننۍ ورځې په مناسبت سره د دې مشاعرې په مناسبت سره د 14 اګست په خوشحالۍ کې مختصر شانتې د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وکړي او د هغې نه بعد موږ سره کلام شریک کړي جناب مولانا عبدالمنان طالب سنګر یو دوه قطعې دي او بید بدري شعر دی او غزل شاملومه ده سه وی رقیبه ټکې د جانان په اوداسه کې اخله رقیبه ټکې د جانان په اوداسه کې اخله دغسې زار ورته قربان په اوداسه کې اخله او شاهین او غوري ابدالي داسې خالد او زرار شاهین او غوري ابدالي داسې خالد او زرار غلیمه نوم د پاکستان په اوداسه کې اخله او وی خدای ګو څه د مشرانو قربانۍ وي خدای ګو څه د مشرانو قربانۍ وي ورسره د کشرانو قربانۍ وي او پاکستان کې یو هیواد وجود ته راغلی دا زموږ د عالمانو قربانۍ وي او یو څو شعر دي چې لیکلو کې اسانه په لوستو کې به وګرانه اویستان صاحب لیکلو کې اسانه په لوستو کې به وګرانه نقطه وه تری کتاب به جوړېده په محبت کې لیکلو کې اسانه په لوستو کې به وګرانه نقطه وه تری کتاب به جوړېده په محبت کې او که زه به دې په خال کې ډوبېدمه وجه دا وه که زه به دې په خال کې ډوبېدمه وجه دا وه له څاڅکي نه دریاب به جوړېده په محبت کې او د وریځو منځ د خال د امامت له برکته د وریځو منځ د خال د امامت له برکته محراب نو محراب به جوړېده په محبت کې د وریځو منځ د خال د امامت له برکته محراب نو محراب به جوړېده په محبت کې او د غزل مطلع ده چې دغه نه چې ټول خواره مې په خوله کړي دغه نه چې ټول خواره مې په خوله کړي څه لا پاتې دي او څه مې په خوله کړي دغه نه چې ټول خواره مې په خوله کړي څه لا پاتې دي او څه مې په خوله کړي او دوی له ویښه نه په خوب کې یم ورغلی دوی له ویښه نه ریحان صاحب دوی له ویښه نه په خوب کې یم ورغلی چې بیدار نه دي اوده مې په خوله کړي دوی له ویښه نه په خوب کې یم ورغلی چې بیدار نه دي اوده مې په خوله کړي او ته دا مه وایه چې دا دې ولې پریښي ته دا مه وایه چې دا دې ولې پریښي سمه سان دي چې کاږه مې په خوله کړي ته دا مه وایه چې دا دې ولې پریښي سمه سان دي چې کاږه مې په خوله کړي او اوس به ولي
ټیټوي حالات دي داسې اوس به ولي ټیټوي حالات دي داسې خپل خیالونه پښتانه مې پخلا کړي اوس به ولي ټیټوي حالات دي داسې خپل خیالونه پښتانه مې پخلا کړي او په جولۍ نیوو جانزیب صاحب په جولۍ نیوو د دور څو وړو ته په جولۍ نیوو د دور څو وړو ته د دې دور ټول زاړه مې پخلا کړي په جولۍ نیوو د دور څو وړو ته د دې دور ټول زاړه مې پخلا کړي او لږ تراخوله فکرمن شه دغه وکړه لږ تراخوله فکرمن شه دغه پرېږده که ته وایې چې خواږه مې پخلا کړي لږ تراخوله فکرمن شه دغه پرېږده که ته وایې چې خواږه مې پخلا کړي او بیا هم ځینې سمې نه مني طالبه بیا هم ځینې سمې نه مني طالبه که هر څو زړه او مازغه مې پخلا کړي ډېره مننه وایي چې خوږ اشنا درنه باغي شي نو بس څه به کوئ چې خوږ اشنا درنه باغي شي نو بس څه به کوئ چې د پزله زخمي شي نو بس څه به کوئ او ما څو ځله اراده د خودکشۍ کړې ده ما څو ځله اراده د خودکشۍ کړې ده نو چې حرامه خودکشي شي نو بس څه به کوئ او په ژوند دې پوهه نه کړم په خوند دې پوهه نه کړم ای زما درمن ژوندونه په خوند دې پوهه نه کړم ای زما دردمن ژوندونه چې د دشمن خپل او پردي شي نو بس څه به کوئ خپل او پردي شي نو بس څه به کوئ او که غم ښادي وي نو زما په ژوند اثر نه کوي که غم ښادي وي نو زما په ژوند اثر نه کوي ختمه د ژوند تمه بیخي شي نو بس څه به کوئ او ډېر زیات یاریږم هسې نه چې وینه وګرځوم ډېر زیات یاریږم هسې نه چې وینه وګرځوم چې د ځیګر زخمي شي نو بس څه به کوئ او عربستانه که جړېږي نو بس هم وجاړه عربستانه که جړېږي نو بس هم وجاړه چې په ژوندون د بدبختي شي نو بس څه به کوئ ستاسو اجازه یې ووایم یو غزل دی وایي چې ستا غزل ځواني خدای ګو چې نشه لري ستا غزل ځواني خدای ګو چې نشه لري ستا غندل ځواني ښکلې تماشه لري او مه راځه مې خپل ته ټول تا ته سترګې شي مه راځه مې خپل ته ټول تا ته سترګې شي و دغه ګل ځواني شان څه عجیبه لري او زه یې د ښایست مثال د کوم ګل سره ورکړم زه یې د ښایست مثال د کوم ګل سره ورکړم ښه سنبل ځواني حسن پلوشه لري او ستا د حسن جال کې وطن په چل هنر ستا د حسن جال کې وطن په چل هنر دا جل ځواني چال د بنفشه لري او ژوند د عربستان مومن ژوند د یار په سترګو کې ژوند د عربستان مومن ژوند د یار په سترګو کې دا کجل ځواني نور لري ډیوه لري دا زمونږ بل خوږ ملګری عربستان مومن صاحب چې تاسو ته خوندور کلامونه واورېدل